بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ د شاډرې په حدودو کې دا وړې وړې غلاګانې بکې دي، نو دا غلاګانې روز تر روزه زیاتې دي. نو په دې کې ما د خپل جناب ڈی پی او صاحب سره، ڈی سی پی صاحب سره دوسر مونږ پرو کړه. په دې کې مونږ یو ټیم جوړ کو، د قبل شو، د کنجو شو، د سر مونږ را پیوي یو بل سره. نو دغه ټیم چې مونږ جوړ کو، د پبلک کسانو مونږ سره دغه کو، اخر کار په دغه کې مونږ کامیاب شو. دغه غلو ته مونږ ورسېدو، نو چې غلو ته زه ورسېدم، نو دغه خلاف مونږ پرچه ورکړه. چې پرچه مونږ ورکړه چې انټروګیشن چاپ وکړو، چې مونږ د مختلف زینو نه، مثلا د کورې بڼه سیدو رحیم آباد او د دغه ځای نه مونږ موټرسایکل راویستې دي، او دا موټرسایکل ما په دلته په دې شاډرې په حدود کې ما خرڅې کړې دي. نو چې څنګه دو ماته وی چې ما خرڅې کړې دي نور کورونه ماته یو شی، او په دغه وخت کې د ماته غوتې هم دنه ما تلاشي کړو وغوښتل چې دا غوتې ما هم د یو خپل رشتہ دار دا په دیولې کې دا زما نیا ده دغه د کور ما وستې وي، او دغه موټرسایکل ما په دې پلاني پلان چې کوم خرڅې کړې دي، نو زه لاړم هغه ملزمان چې کوم دو پیدا موټرسایکل خرڅې کړې وي، هغه موټرسایکل د دو په نشاندۍ باندې ما دا غونه ریکور کړې. هغه کسان کوم کسان چې موټرسایکل او د کوم کسانو چې ما پرچه ورکړه وه، فیصل فاروق او بلال خان، د دو په نشاندۍ باندې ریمزادنه، بغزادنه او دریا زلینه ما دا موټرسایکل ریکور کړې چې شاته شاډر سره دی. ملزمان د شاډر سره دی، دا کوم چې ریکور تی مونږ کړی دا د دو تعلق هم د شاډر او دیولې سره دی. ټول ملزمان چې د یو ګینګ دی کنه، جدا جدا ګینګ دی. نو دا چې د غلا موټرسایکل یو څه اخلي، هغه ته پته ای چې دا موټرسایکل ز دا شی ز اخلم، دا په کم قیمت اخلم، دا نو بیا خو هو سکتا دا یو ګینګ دی.